بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. سورة نور شروع ابتدا کې سلور قوانین ذکر کړو د دفع د فحشاء د پاره، ورپسې صفائی د عائشہ رضی الله تعالی عنها روانه و. ابتدا نه واقع و د عائشہ رضی الله تعالی عنها چې هغه غزوه بنو مستلق کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خسنی باندې د ځان سره بول و. کله چې واپس راتلو نو هغې کې دا واقعه مخې ته راغله. منافقانو خبرې شروع کړې، پرون څه خبرې شوې وې چې منافقانو دا واویلا شروع کړه، خبرې شروع کړې دا چل شي دی چل شي دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر پریشان و، دا خبرې چې اورېدې یو ځای نه بل ځای نه، پلان کې داسې وي پلان کې داسې وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل خپه دی. عائشہ رضی الله تعالی عنها خو د کور زنانه ده، هغې ته خو پته نشتی. کله چې ورته پته ولګېده نو هغه هم پریشانه شوه، جړلې جړلې. د الله رب العزت رحم په جوش کې راغی او دا آیاتونه نازل کړه. یوازې د عائشہ رضی الله تعالی عنها صفائی نه ده بلکې پورا قوانین ذکر کړه او د آیاتونه د خاص عائشہ رضی الله تعالی عنها په صفائی کې ذکر کړه. اوس کې یو سړی بیا هم داسې چې هغه عائشہ رضی الله تعالی عنها ته بیا هم هغه نسبت کوي لکه شته خلک چې هغه وایي چې یو امام غایب دی، هغه چې کله راشي نو هغه اصل قرآن د هغه سره دی، اصل وی خپارې دی وي. مطلب دی چې دې وخت کې دا خلک بې دینه دی ټول، اصل قرآن خو د هغه سره دی که نو وایي چې هغه څلوېښت پارې دی. دویمه دا راځي چې هغې وایي دا 80,000 آیاتونه دی هغه یو کوم چې امام غایب سره دی، او دا آیاتونه چې دا قرآن کریم دا 6,000 او لږ لپاسه دي 246 دومره آیاتونه دي. نو هغه ډېر زیات دي. بیا نو هغه خلک دا وایي چې هغه به راځي او بیا به عائشہ رضی الله تعالی عنها خو وفات شوې ده نو د هغې قبر له به کوړې ورکوي، سزا به ورکوي. نو څوک چې دا خبره کوي نو یقینا چې هغه اجماع د امت ته د علماو اجماع ده په دې باندې چې هغه سړی کافر دی څوک چې دغه خبره کوي، دغه خبره په ذهن کې زړه کې ساتي او دا عقیده ساتي چې او عائشہ رضی الله تعالی عنها دغسې کړلي، یا دا وایي چې قرآن کریم پوره کتاب نه دی، یا دا قرآن چې دی نو دا صحیح نه دی، نو هغه سړی کافر دی. بیا نو الله رب العزت د هغې تذکره کوي دا کم څه چې وشو نو ښه وشو. ان الذين جاءوا بالافك عصبة منكم، یقینا کسان چې راتللې کړلې په دروغ باندې یوه ډله د ستاسو نه، لا تحسبوا شر لکم، ګمان مه کوئ په دې خبره باندې چې دا شر بد شوي دي ستاسو دپاره،
بل هو خیر لکم بلکې دا غوره دی خیر دی ستاسو دپاره لکل امرئ منهم مکتسب من الاسم د هر یو سړي دپاره د دینه هغه څه دي چې کم کسب یې کړلی د ګناه والذي تولا کبره او هغه سړي چې اوچت کړلی غټ بوج د دی د دینه له عذاب عظیم د هغه دپاره دی عذاب لوی لولا اذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات ولینا کله چې لولا اذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بانفسهم خيرا ولینا کله چې واورید تاسو دا خبرانو ګمان بکړو مؤمنانو سړو مؤمنانو خزو بانفسهم په خپل زړونو کې خیرا د خیر وقالو دا به ویلی وی هازا افکم مبین چې دا کم څه چې ویلی کېږي نو دا خو دروغ دی ښکاره دا ښکاره دروغ دی لولا جاءوا علیه باربعة شهداء نو اوس دغه دروغ رښتیا کېږي په څه ګواهانو باندې ګه نو ګواهان به دوه ګواهان نه پکار بلکې دا معامله داسې ده چې په دې کې به څلور ګواهان پکاري او څلور ګواهان هم داسې اخوا دېخوا ګواهان نه او په دې کې د ګواهي د ښځو هم نه قبلیږي نورو معاملو کې د ښځو ګواهي قبلیږي په دې کې د ښځو ګواهي نه قبلیږي دویمه دا چې کوم د هر سړي ګواهي هم په دې کې نه قبلیږي د عادل ګواهي به قبلیږي نو لولا جاءوا علیه نو څلور ګواهان په دې باندې راوستل پکار دي نو کچرې رای نه وستو نو د هغې سزا وي لولا جاءوا علیه باربعة شهداء ولې نه راولي دي په دې باندې څلور ګواهان دي په دې خبره باندې پیش کړي که نه دې چې کومه خبره کړله دروغ ویلي فاذ لم یاتوا بشهداء نو کله چې دي رانه وستو په دې باندې څلور ګواهان فاولئک عند الله هم الکاذبون نو دا کسان د الله په نزد دي دروغجن الله وی زما پنځ باندې دا کسان دروغجن دي چې خبره یې کړله او څلور ګواهان په دې معامله کې څلور ګواهان دي او څلور ګواهان یې پیش نه کړه درې ګواهانو باندې کار هم نه کېږي بیا څلور ګواهان دي اب هم پیش کوي او هغه به ګواهي چې کوي نو هغه به هم ګواهي صحیح ګواهي به کوي د فقه کتابونو کې کم چې د ګواهۍ طریقه د هغې پیش کړله داسې عام کتابونو کې دا لیکلي لکه څنګه چې سلایي او رجړومي دغسې ګواهي به کوي چې ما دي دغسې لیدلي په دغه وخت کې مې لیدلي د درې واړو خبره ګواهي به جدا جدایي هر یو به چې ګواهي کوي نو دغه ګواهي به ګواهۍ کې به دغه خبره کوي د هغې ټیم وخت دا خبره به کوي که په دې ګواهۍ کې معمولی اخوا دېخوا د یو شان خبره وه د بل شان وه ګواهي د څلورو واړو به غړېدلي څلورو واړو ګواهي به بیا نه قبلېږي چې د یو تن خبره پکې اخوا دېخوا شوه ټوله ورغړېده نو که بیا څلور نصاب پوره شي نو بیا به ګواهي صحیح کړي نو به شي نو څلور ګواهان به پیش کوي لولا جاءوا علیه باربعة شهداء نو ولې دي نه راولي په دې باندې څلور ګواهان فاذ لم یاتوا بشهداء که نو کله چې رای نه وستو دي په دې باندې څلور ګواهان فاولئک عند الله هم الکاذبون نو دا کسان د الله په نزد دي دروغجن هم دي دروغجن اولئک عند الله هم الکاذبون غټ دروغجن دا دي ولولا فضل الله علیکم ورحمته کچر نه فضل د الله تعالی په تاسو باندې پراله غلو د قرآن کریم ورحمت او رحمت د الله نه په تاسو باندې پراله غلو د پیغمبر په دنیا او آخرت کې لمسکم فیما حفظتم نو خامخا رسیدلی وو تاسو ته په هغه څه کې چې تاسو پکې ورننوتلی یئ عذاب عظیم لوی عذاب تاسو په کومې خبره کې ورننوتلی یئ کومه خبره چې کوئ په دې باندې تاسو ته عذاب در رسېدلی وی په ځای باندې سوځېدلی وی په ځای باندې په ځمکه کې ورننوتلی وی
خدا د الله رب العزت فضل و احسانو تاسو باندې چې دغسې عذاب د باندې رانه وستو استلقونه بألسنتکم کله چې تاسو اغستله د خبرې لره په خپلو ژبو باندې وتقولون بافواهکم او تاسو وایئ په خپلو خولو باندې ما لیس لکم به علم هغه خبره چې نشته ستاسو دپاره په هغې باندې څه دلیل وتحسبونه هینا او تاسو خیال کوئ په دې باندې چې دا خو سپکه خبره ده دا خو اسانه خبره ده وهو عند الله عظیم او دا د الله په نسبت باندې ډېره غټه د ګناه ډېر غټ جرم دی دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمائی کفا بالمرء کذبا ان یحدث بكل ما سمع د یو سړي د درو جنوالي د پاره دا خبره پوره ده چې د هر اورېدلې شوي خبره کوي وران ریډو دی دا هر خبره کوي دی او چانه خبره واورې نو دا بنه کې هر خبره بنه کې هر خبره مخې ته نه رسې سو پورې چې تا د هغې تحقیق نه کړی هغې معلوماتو کې نه لکوه سړی خبره وکړي او دی لګیا دی وران ریډو په شانې پلان کې دي سوی پلان کې دي سوی دا خبر دي سوی دا دي سوی ځان سره نور یو ځای کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دا غټ دروغجن دی دا سړی مخکې هغې کې ووی دغه خلک دروغجن دي چې څلور ګواهان په یو خبره باندې نشي راوستی دا خاص کم چې کنزلی خاص کم بدنامه ده په دې باندې څلور ګواهان به پکاري نو څلور ګواهان یې را نه وسته او لګیا دی پلان کې داسې دی او پلان کې داسې دی او پلان کې داسې دی که سړي ته وی او که ښځې ته وی دا بدنامه چې ته لګې نو که په سړي باندې لګې نو هم څلور ګواهان به پیش کې که ښځه باندې هم دا بدنامه لګې نو هم به څلور ګواهان پیش کې ناله به رښتونه که نه رښتونه رہی دروغجن او دروغجن عام دروغجن نه دی د الله په نزد دروغجن دی مطلب دا چې دغسې پته ته نه نو دا خبره په خولې نه راولي خپلې خولې د دغسې کنځلو نه د بدو ردو نه دا وساتئ ولولا فضل الله علیکم ورحمته نو دا د الله فضل و احسان تاسو باندې وي اذ تلقونه بألسنتکم نو کله چې تاسو اغستله دا خبره په خپلو ژبو باندې وتقولون بافواهکم او وایئ تاسو په خپلو خولو باندې ما لیس لکم به علم هغه چې نشته تاسو ته په هغې باندې څه پته ته نشته علم درته نشته دلیل سره نشتي وتحسبونه هینا او تاسو ګمان کوئ خیال کوئ په هغې باندې چې دا خو اسانه خبره ده دې کې څه دي دا خو خولې خبره ولاړه ولې هره خبره د خولې تلې نه ده هلې کلی شوې ده هلته کې کرام کاتبین ناست دي هغه لیکي دا خبرې ستا دا ټیپ کېږي ښه ته چې څه خبره کوې نو دا ټیپ کېږي دا ریکارډ کېږي کم ځای کې ریکارډ کېږي او نو دا پټې کیمرې خو نورو خلکو لګول دي که نه هغې ګوري ییني اوري او نو الله رب العزت هغه زیات قدرت والا دی ښه الله رب العزت په دې ستا په دې لاسونو کې هم کیمرې لګولي نو ستا په دې غوږونو کې هم لګولي نو ستا په دې خپو کې هم لګولي ستا د سرمنه کې هم لګېدلي دا ټول هر څه هغه اوري که نه ټیپ کېږي هلته کې نو چې کله ورپسې وروستو دې صورت کې راځي لاسونه به خبرې کوي خپې به خبرې کوي سرمنې به خبرې کوي دا به د کم ځای نه کوي هغه خپل حالونه وایي کم ځای نه به وایي دا خو کمپیوټرایز نظام دی اوس دې دور کې مخکې ته به څه کېږي چې یو کمپیوټر کې ته یو ټکی ورکې او هغه کلیک کې نو هر څه ټول لیست راواوړي ښه ولیکې پکې ګناه ولیکې دروغ دا ټول ستا چې څومره دروغ دي د بلوغ نه واخله تر مرګه پورې څومره چې دا ټول به راواوړي ښه ګورئ ځان له وسو چا پکې څه دروغ ویلي انکار به کولی نه شي نه کېږي انکار پکې قیامت ورځ کې به دا هر څه کېږي مخامخ کېږي به وتحسبونه هینا نو تاسو خیال کوئ پرې باندې چې دا خو اسانه خبره
اگر ما څه ویلي صرف د خولې خبره مې کړله د خولې خبره باندې هر څه کېږي که نه دا ډېرې خبرې داسې دي دا په تشه خوله باندې کېږي ژبې په خبره باندې کېږي سړی په دغې ژبې باندې مسلمان دی په دغې ژبې باندې کافر دی خولې باندې وایي یو څه مسلمان وي بل ځای پې وایي کافر دی په دې باندې سړی کافر کېږي که نه ښځه خاوند دي اول کې ابتدا کې د دې یو بل سره لوز وکړو په خولې باندې وکړو وی هغه یو ته وایي دا جنۍ د تا ورکړله هغه یا ما ورکړې ده بل ته وایي تا قبوله کړله هغه یا ما قبوله کړې ده د خولې خبره ده څه خو نه دي او تشه خولې خبرې دې باندې څوک ښځه کېږي څو دې ما خو نه کېږي ویل نه کېږي دا خو هغه د نکاح شرطونه دي سړی وایي ما نکاح کړلی ښځه ته وایي مالګه راوړه مرچکې راوړه مثال راوړه چی راوړه ګوړه راوړه پلانکې راوړه ډینګې ما خو پکې دا نه دي ویلي نکاح کې چې ما خو اوسې قبوله کړې ده وایي دا پکې مخکې وکړه دا پکې دي دا پکې پټ پراته دي ښه خبرې پکې پټې پرتې دي مخکې نه ځان خبر کو ګورئ دا صرف د خولې تشه خبره قبوله کړې ده لا قبوله کړې ده نه هلته ټول شهر څه قبول دي ښه بیا به دغه شیونه هم راوړئ نو دغه په تشه خوله باندې وینا باندې خبره کړله نو دا ښځه خاوند شو بیا هم په خولې باندې خبره کولی کېږي طلاق دی وایي یو طلاق دی دوه دي درې دي دغه د خولې خبره ده په دې کې خلک کشۍ نه وایي په دې پسې خلک جبل او ګینتري نه رالي چې دا به د دیوال نړول غواړي کوټه نړول غواړي موږ کوټه آباده کړو دا نړول غواړي او دا نړول پکې دا نشته بس د خولې خبر ده یو دوه درې خلاصه ده تحسبونه هینا تو به خیال کې چې دا خو اسانه خبره ده دا خو د خولې تشه د خولې خبره ده بس واولته نه نه وهو عند الله عظیم الله پرې ما دا ډېر لوی خبره ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایل درې خبرې دي په تشه خوله باندې کېږي ښه هغې کې درې خبرې داسې دي چې جدهن جد و هزلهن جد درې خبرې دي چې رښتیا دي وي نو رښتیا خو رښتیا دي لیکن که دروغ دي وي نو دروغ هم رښتیا دي ما په ټوغه ویلي ما په ګپ کې ویلي ما خو سره مذاق کې ویلي مذاق کې ویلي که هر څه چې ویلي خبره خلاصه ده په هغې کې یو نکاح دی په هغې کې یو طلاق دی په هغې کې یو عتاق دی عتاق خو دې دور کې نشتی غلامان نشتی غلام ازادیږي په خبره باندې ما آزاد کړی وي آزاد دی بیا خبره پکې نشته نور دغه نور څه خبره باندې هلته زنځیرونه دي زنځیرونه پرې کې زنځیرونه نشته پکې غلام دی آزاد دی نو څنګه بیا آزاد دی او په خولې باندې وایم آزاد کړی خلاص غلام آزادول په دروغ دی ویلي نو آزاد دی ښځې ته دی ویلي طلاق نو ما ګپ لګاو ګپ په دې کې نه لګي ښه دا لفظ دې سره چې په دې کې ګپ نه لګي ګپ او رښتیا دا دواړه رښتیا دي او یو نکاح ما پاسې په ټوغه ویلو ما قبوله کړله هلته ما خلک ناسو ټول ما مسئله چې ما نه ده قبوله کړي ما قبوله کړ خو هسې په هغو کې مې قبوله کړه په ګپ کې نو دا ګپ کې نه قبلېږي دې باندې اوس دې باندې به نتیجه مرتب کېږي تا یې که ته وایې ما په ګپ کې قبوله کړله صحیح ده ټیک ده اوس یې پرېږدې یو پرېږده نیم مهر به ورکې ګپ کې دې ویلې ما قبوله کړې ده اوس یې پرېږدې میلاو شوی نه واده نه دی شوی مهر مقرر کړی شوی دی نیم مهر به ورکې اسانه خبره ده څو تولې مهر دی ښودی وی لس تولې پنځه تولې ورکه په ده ته ولګي 15 लाखों की दिराव लीजिए वह عند الله عظیم دا الله په ما ډېر غټه د نقصان خبره ده غټه د جرم خبره ده دلته موږ لګیاو غپ لګو سه پلان کې سره دیسی دی پلان کې دیسی دی پلان کې دیسی دی لګیا دا غیبتونه کو دا غیبت چې نه دا څه شی دی مړه موږ واسي غپ ګرماو
دا غب ګرماو پته به دې ولګي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې غیبت دا د اویاو بدکارونه غټ ګناه دی. موږ به هر وخت اخته یو، موږ ته ګپ وایو، ای دې ګپ پته به لګي. ښه هلته به لګي، هلته پته نه لګي خو ګپ دی جلاړ، لیکن بس پته نه لګي. الله که دغسې شی را کوزولی او دا سړی دغسې ګپ ګپ نه وی نو خبره به اسانه وه، بیا به چا به دا خبرې نه کولې. لیکن الله رب العزت ډېر حلیم ذات دی، صبرناک دی، څه نه وایي. نو هر یو سړی لګیا دی، څه چې کوي نو څه چې وایي غیبت دی، بهتان دی، تانونه دي، دا ټول د ګناه غټ غټ ګناهونه دي. دا ټول او غټ ګناه وایي دی ته چې توبې نه ده ویستلي او په دې کې لاړ سیده به جهنم ته ځي. د غټ ګناه مطلب دی. ولولا اذ سمعتموه، ولې نه کله چې واورېده تاسو دا خبره قلتم نو تاسو به داسې ویلې وی ما یکون لنا ان نتکلم بهذا، نه دی جایز زموږ دپاره، نه دی مناسب زموږ دپاره ان نتکلم بهذا چې موږ دې خبرې وکړو په دې باندې. دا دې موږ په خپله جبه راولو، په خپله جبه راوستل دا هم ګناه ګڼو. مه راوله داسې غلطې خبرې په جبه مه راوله. سبحانک پاکی ده تعالی یا الله، هذا سبحان بهتان عظیم، دا خو دې بهتان لوی، دا لوی بهتان تړلی شوی دی. چا باندې؟ عایشه رضی الله تعالی عنها باندې دا غټ بهتان تړلی شوی دی، ویلی شوی دی. چا چې ویلی دی نو غټ بهتان یې تړلی. یعظکم الله ان تعودوا لمثله ابدا، الله واعظ و نصیحت کوي تاسو ته د دې ان تعودوا لمثله چې چرې واپس نشئ لمثله ابدا، داسې خبرې ته چرې همیشه دپاره. ان کنتم مؤمنین کې مؤمنان، الله تاسو ته واعظ و نصیحت کوي الله تعودو او واپس کېږئ ما، داسې خبره چېرته بیا ونه کوي. اوس چې کوم تیر شوي دي ګناهونه شوي دي معافي وغواړئ. چا چې دا خبره کړله زړه دې ورکوزه کړله، څوک چې په دې کې شریک شوي دي. پرون ما ویلو 3 کسان پکې مسلمانان ساده خلک وو. زموږ بعضې خلک هم ساده یي، خبره واورېده چې هغه وایي هلکه دیس چلی پلان کې پته ته نشته، پلان کې چل چې شی دی. نو په دې کې هغه 3 کسان صحابه کرام، یو پکې زنانه صحابیه هغه پکې شریکه شو. هغې له سزا ورکړی شي دغه 3 کسانو له، نور چې دي هغې له هم ورکړی شي. نو الله وایي څه چې شوي دي هغه وشو، خو آینده دپاره قانون دا دی لا تعودوا لمثله ابدا، چرې داسې خبرې ته بیا رانشئ. دا په دغې وخت کې د پیغمبر په دور کې او که بل دور کې وروستو وي. هر کله چې قیامت پورې دا قانون دی داسې خبرې بیا نه کوئ، بې تحقیق خبرې کوئ. ان کنتم مؤمنین که یی مؤمنان، که مؤمنان یی نو داسې غلطې خبرې به نه کوئ. ویبین الله لکم الآیات، او بیانې الله تاسو ته آیاتونه خپل. والله علیم حکیم، الله دې پوه حکمت والا. ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه، یقینا هغه کسان چې خوښوي ان تشيع الفاحشه فی الذين آمنوا، چې خوره دي شي فحاشي، خوره دي شي بدګویي، فی الذين آمنوا په کسانو کې چې ایمان راوړل، لهم عذاب علیم، د دې لپاره عذاب درناک دی په دنیا کې او آخرت کې. والله یعلم وانتم لا تعلمون، الله پوهیږي او تاسو نه پوهیږئ. ولولا فضل الله علیکم ورحمته، کچره نه فضل د الله تعالی په تاسو باندې او رحمت د الله. وان الله رؤوف الرحیم، یقینا الله دې نرمی کوونکی مهربان، الله ډېر مهربانه ذات دی. تاسو باندې تاسو ته احکامات راولېږل، کم څه چې شوي دي هغه وشو، هغې کې تاسو ته احکامات راولېږل. کم څه چې چا کړلی ګناهونه یې کړلی، جرم یې کړلی، هغې له دې سزا ورکړی شي. او که دغسې ورپسې رستو راځي ما زکا منکم من احد ابدا، که دغسې الله رب العزت رحم نه وی په تاسو باندې نو څوک به بیا پاک کړی نه وخه، دا قوانین به نه رالیږل. دا زما استاد معاشرې د صحیح کولو دپاره دي، چې ما ورته خپله معاشره په دې باندې صحیح کړو، قرآن کریم باندې صحیح کړو.
ان الذين جاءوا بالافك عصبة منكم یقینا کسان چې راتلی کړي په دروغ باندې او ډله د ستاسو نه لا تحسبوا شر لکم ګمان مکوئ په دې خبره باندې چې دا بد شي دي ستاسو دپاره بل هو خیر لکم بلکې دا ښه شوي دي ستاسو دپاره لکل امرئ منهم ما اکتسب من الاثم د هر یو سړي دپاره د دینه هغه څه دي چې کوم کسب یې کړی د ګناه والذي تولى کبره منهم له عذاب عظیم او هغه سړی چې اوچت کړی دی غټ ګناه د دې غټ بوج د دې د دینه لو عذاب عظیم هغه دپاره د عذاب لوی لولا سمعتموه ولنا کله چې واورئ تاسو دا خبره ظن المؤمنون والمؤمنات نو خیال وکړو یقین وکړو ګمان وکړو مؤمنانو سره او مؤمنانو خذو بانفسهم په خپل زړونو کې خیرن د خیر وقالو دا به ویلی وی هذا افکم مبین چې دا دروغ دي ښکارا دا دروغ دي ښکارا دروغ ویلې شي دي صحابو پسې خبرې کې د ښکارا دروغ دي ډیر شی صحابو پورې دروغ ویلې شي دي لګیا دي یهود لګیا دي په صحابو پسې خبرې تړي نو بعضې د یهودو سره نږدې نږدې خلک دي هغې پسې نور تړي نو چې کله د صحابي په باره کې خبره راغله نو وایي هذا افک مبین دا دروغ کار دي لولا جاءوا علیه باربعة شهداء ولې نه راولي دا خلک پرې باندې څلور ګواهان فإذ لم یاتوا بشهداء نو کله چې رای نه وستو پرې باندې څلور ګواهان فاولئک عند الله هم الکاذبون دا کسان د الله په نزد دي دروغجن ولولا فضل الله علیکم ورحمته کچرنه فضل د الله تعالی په تاسو باندې او رحمت د الله په دنیا او آخرت په دنیا او آخرت کې لمسکم فيما حفظتم نو خامخا رسیدلی وو تاسو ته پاس کې تاسو په ورننوتل یا عذاب عظیم عذاب لوی فيما حفظتم فيه کم سکه چې تاسو ورننوتل یې په دې خبرو کې په دروغو کې په غیبت کې دې ورننوتل یې نو هغه کې عذاب لوی دی استلقونو بالسنتکم کله چې هغه ستله تاسو دا خبره په خپلو ژبو باندې وتقولون او تاسو وی بیا افواهکم په خپلو خولو باندې خلو باندې خبرې کوي بې تحقیقه خبرې خلکو ته سوی افواه ورته وایي افواه دغې خلو ته وایي نو بې تحقیق خبرې چې کوي ما لیس لکم بعلم هغه چې نشته ستاسو دپاره په هغې باندې څه علم څه پته څه علم دلیل وتحسبونه هینا تاسو خیال کوو پرې باندې چې دا خو اسانه خبره ده وهو عند الله عظیم هغه د الله په نسبت باندې ډېره لویه ده ګناه ولولا اذ سمعتموه ولې نه کله چې واورئ تاسو دا خبره قلتم نو تاسو به داسې ویلې ما یکون لنا نتکلم بهذا جایز نه یې زموږ دپاره چې موږ دې خبره وکړو په دې باندې سبحانک هذا بهتان عظیم پاکیه تعالی یا الله هذا بهتان عظیم دا هو بهتان لوی دی یعظکم الله ان تعودوا الله واز و نصیحت کوي تاسو ته د دې چې چرې واپس نشئ بیا را نشئ داسې خبرو ته ابدا چرې ان کنتم مؤمنین که یی مؤمنان ویبین الله لکم الآیات او بیانی الله تاسو ته آیاتونه خپل والله علیم حکیم الله دې پوه حکمت والا ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه یقینا هغه کسان چې خوښوي ان تشیع الفاحشه چې خوره دي شي فحاشي بدګویي بدزباني فی الذین آمنوا په هغه کسانو کې چې ایمان فی الذین آمنوا په هغه کسانو کې چې ایمان راوړل لهم عذاب علیم فی الدنیا والآخرة دې کسان دپاره عذاب دې درناک په دنیا او آخرت کې والله یعلم وانتم لا تعلمون الله پوهیږي او تاسو نه پوهیږئ ولولا فضل الله علیکم ورحمته کچره نه فضل د الله تعالی په تاسو باندې او رحمت د الله وان الله رؤوف الرحیم او دا خبره چې یقینا الله دې په مخلوق باندې مهربان نرمی کوونکی مهربان نه الله وی دا قوانین بین را لېږل قرآن بین را لېږه پیغمبر بین را لېږه احکامات بین را لېږل تاسو یې پاکولی نه الله رب العزت موږ له قرآن او سنت باندې عمل توفیق راکړي اللهم قنا عذابك يوم تبعث اللهم اشف انت الشافي لا شفاء الا انت. بسم الله الرحمن الرحيم.